په دې تعلیم هم نه پوهېږم د خدای تعالی مینو یم. خو دا داسې ډاکتران دي چې مریض له جامو لاندې هغه شی ګڼي ګرځي هغه چپ ده هغه په معلومه چوس پوس ونه نو نن سبا که دغسې مخترمین ډاکتران یي خو بیا هم ښه دي نو هغه بس دنکدان یي وروره او ډاکتر به وروره بس کړو یې ګیرونه ورته بدلی پوهېږي که نه بوجادو کې که چټي ده پردي اخبارونه قیمته کړي باید داسې ډاکتران لګه د دغه هسپتال هغه ګوی په رب العزت مهین خلک دي دوته زموږ زړونه دعا کولی چې د سپینګیري قدر کا د مریض قدر کا وروره داسې خبره نشته چې واسطې دي او وروره پیسې دي نه الهي معاملې او الهي معاملې کښې خلک سر نه تېرېږي نو عجد مبارکه باید چې ټیسو کښې سا ونه شي د ښځو ټیس نر پسې ونه لېږي او د نر هغه بیا به و په یو لابراتوار به هم وروره مشکل نه او بیا به هغه قرآنونه کړه چې ما دا کار قیامت علامی سګرټ نه څو ډاکترانو نه ټولو نه بخښنه هم غواړو چای کړې وړکیا کوم مریض اجل ونهغې باشې ناولی ناروا سړی یې نو ګوره ډاکترانو زمونږ زړونه دوه ټکه زما په لاره د نورو مریضانانو احترام هم کړی الله جل جلاله دې ستاسو احترام ښه به دا دنیا دي که نه ده داسې غریب سړی ده مه اصولي وته کړه مه وروره بله خشماشي بدماشي وتهکړه خالي ښه خبره وته کړه بس غریب سړی تا ده جار قربان او که ته وروره هسې ټوس پټاس ته ولې او هندوستان په تیزو پتخه کې او پاکستان په پس دې ده کې غریب سړي له دا نور هم وروره مرض وکړ دا بیا رمې او پرمې ولې لږه غوا ښې ښې خبرې ډاکترانو کړې خلکو ته دا یې نه چې مریض ته غلبوزم ستنې ولیکه صحیح داسې ترتیبونه کورتیناتونه او نباتات او ثباتات او خرابات ټول میټنګونه سره وجنګول که څنګه آفرین آفرین اجس مبارکه اوس دې چوسمو کې مسلمانې نه که هندوانې دي نه چې هغه لغړې چوسمېدي خلکو ته چورات او جامې ته روبان هغه نه یو غانا خو بې تعلیمه خلک دي ټوله ورځ به هغې نه د سور نوکی بارچه او خدایه مونږ باقي مونږ وساتې مونږ وساتې په خپل امان کړې بل ډاکتران روی په هر مقصد او په هر امتحان کښې کامیاب کړې مونږ هسې دعا به وکړو خدایه پاکه په دې خلکو په مونږ خلکو خدای خوشحالي او کانټینر یې خدای هندوانو د کسته مو به خدایه پاکه خلکو له ډمپرې او ټانکرې او ډسپیلرې ورکړې او په مونږ ناستو خلکو باندې لاسګاډي اعتبار هم نه کړې یا